کدرمندو دا خبر پتونخا بیا خصوصا د بنیر او د بنیر د چغرزو بر تسوي دا تاسو مخامخ شاته وینئ چې دروازه رڼا په دې ده کې د کوز کسا رنگونه جوړیږي او د لری لری د زیته تماشې له خلک راځي او دا سه سوزونه نورم په بنیر کې دي او کومنګ تاسو ته دم کوي ذکر وکړو نو دم کوي دا سه زیده چې یوازې بنیر نه بلکې شانګلا او سوات او دغه سه تر نارانا پورې علاقې ته ټول ښکاریږي او دې ته کوم سره خلک راغلي دي نو ته پوس کو چیرې دې دې ته رااله دي نو مخې دا نظرې نږدې دي تاسو ګوره شاته سر نه والا اغه سر نه والا داسې دې ویخه پورې یو کوز دغه سره مونږ جوړیږي د رډ بنیر نمائنده د خان جان اندل تاجر يم او دې کسانو له دې بار کې ته پوسونه کوي چې دې وعليكم السلام تاسو نوم جوانو درزاق جی او د کوم ځای دی بانی خجی دا راته وای تاسو خو دې ځای یې او دې او دا قدرت نظارې خی مخې ته خپل رنگونه خی جی جی سم محسوس وای سوای دې بار کې د تیر د صحت دې له لیکن د دې کې کوم دی هغه دا دغه د وژن له د سوشل دی آبادی د وژن دغه د وژن چې کوم دی لکه تکلیف ته نو دې خو علاقه ده لیکن حکومت څه دی ورته ا ته متاثر ده جی جی ګوره کم از کم دې بعد روډ په خدي او دې دې لپاره او خلک چې کوم دی راشي حکومت دې چې کوم دی آیا دا رنگونه تاسو په یوګي باندې مت خارج جې ډیر واځه هران کې کوز کسا جوړیږي جی دا د چغرزو دارنګونه چا دینه مکه میډیا ته خوللی نه جی نه دی خوللی اسی عام کسان ته شوام کړل لیکن میډیا وال نه دراغلی تاسو مونډیا شو پیدا کو تاسو را لیدا تا زمونږ خپل ادمونه هیڅ خلکو ته خو جی جی ډیر من تاسو ضرور دی السلام علیکم جی وعلیکم السلام تاسو نومو سلطان اکبر او د کوم ځای ثوابه جی یار دار ته وایا په ثوابه سوات او په چغرزو وګرځیدلی چغرزو کې نن د قدرت د نظر یو کته استاد وګینه به بل ځنې رنگونه خوريږي د دې نه مخکې داسې لیدلې چرته نه جدا خو ډېر ناشنا منظر راته ښکاره شو دې وجه ته ودرېدو خجي او دا راته وایا چې دا چغرزې او بنیر دا درته څنګه ښکاره شو ډېر د خالص جنت په دنیا خو راګه سہولیت پکې نشته هوټلې پکې نشته بل صدا سي دغه پکې نشته لارې کوڅې خراب دي جی جی حکومتي توجه ورته پکار ده جی روډونه خراب دي د دې وجه لکه مشکلات دي وجه سپرازینه جی جی او جنن خو موږ راو ډېر زبردست او ډېر حسین مناظر مولې د ناشنا ناشنا سندرې مولې دي جی جی ډېر ډېر مر دا نزیزه د شهید سر نه نزیزه خو دونکو ته چکم روډ راغله د اغه سره په خوا کې د بابي مضافات دي او د ډېر غټ دنګ زینه برکت او بره غرزيږي او په دغه بو کې دا وخت قدرت پر رنگونه ښکاره کوي مصرف بل ملګری ولړلې عزیز سر تعارف کو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم جی محمد اقبال محمد اقبال بھائی د کوم ځای یې تاسو مونږ جی د بامی او د خو نور کلم راځي کنن راځي جی مونږ بدلارا د زم خپل لار ده ها خو دې د روړم مسله ده ها او دې ځای ته سوي خاص دا ځای چې دې ته سوي دې ته جټا کمر جټا کمر جی ها نو دا هو مونږ یینو چې نور کله مونږ اسمان کې چې هغه د بوټا ټال لیدللې دلته خو اسی بډایګانو ټالونه چولې جی دا ډېر خپل منظر دی جی تاسو د لیدې دا تاسو پروژه کې راشای جی نو حال کې خلنګ کې کته بونی ګډې لري ته ګرمي د دې کې ماحول هم ډېر خپل برابرۍ ها جی او خلنګ کې دا کته ډېر خپل ځای دی ها جی ضرور په سہولت دې لري نو تاسو رول دې تاسو په رول په نه لای دا رول چې دې نو تاسو ته رول نه پخ لګا جی جی خلنګ کې دا نور دا کم منظر دی جی نو دا ډېر ښکستا منظر دی ها او سی دې حکومت نه څو غوښتنه کوي دې حواله سره یا د میډیا نور کسان چې کوم دي دنیا چینل دي د دې ځ خپل کسانوم دي دا غي نه څو غوښتنه کوي جی مونږ د رول په اړه کې مخکنه کوه حالانکه زمونږ د بجلی مسله ده جی د بجلی په تور باندې مونږ دا غوښتنه راکو لکه چې مونږ د بجلی کارو کې او مدد ته ضرورت مونږ سہولت تاسو ته رول ویلی دو تاسو خو چې کوم رول منیرا له دغه گزاره کوي د دې نه کته کوم بل رول چې کوم دي نه ډیر زیاته مسله ده لکه جی حالانکه اوس په تاسو کوم رول منیرا له رول بندي نو دا ټول ګاډي په دې رول مې چلیږي جی حالانکه د دې لپاره مسله صدقه پکار دی مونږ چې تاسو دې داو کوي همغه تاسو ډیر زیاته شکر ده کوم بنیر یو دا دې غره تر راغی او د دې کې خپل دا کې چې مطلب دا دې یو فلا راکله چې لکه مطلب پرې چغرزو کې دسی یوزشته دا دومره هسته منظر دی ډیر ډیر او د قدرت دغه حسین نظارې یوازې په چغرزو کې نه بلکې د بنیر په ګډ ګډ کې نور هم دا سي ډیر ځونه دي چې اغا دنیا تر اخره کول غواړي او چا رخ کړه کړی نه دي او د مازیګر په دغه ټیم کې په دې کې د قدرت کرشمه ښکاریږي د بډای ټارونه دي پکې خستا زنګلونه دي په سندرو سر دغه چینې دي چشمې دي او ګذرونه دي ابشارونه دي ضرورت دې خبرې دي چې حکومت دغه توجه ورکړي او د بنیر میډیا سمره چي اغا داسې زونه راوچت کی او دنیا ته وخی
چې د بنیر په پرمختګ کې دغه سزونه اهم کردار لري. ریډیو بنیر د پاره دوا خان جانان چغردی.